وي دا کرخه وي دا چې دې کرخه سره او جنگي نو پیسې ورزي او چې دا کرخه راشي دې سره جنگي وي بچا بشي نو چې زه بچا شم نو دا پیسې هم بیا ما سره کنه هزار د بابا خانه پني ولې ولې فلو راځه کنه زه ناست دي لنه راغلی محمود خانه لوبنا پسې راغلی پسا لوبنا ستا خپله لور ده خو دې د تلو شرط با تا ته په فون باندې ویلی وو بابا خان خپل شرطونه په خلکو مني او د بل شرط په ځان نشي زغملی که غر هر څومره لوی وي خو په سر یې لار وي بابا خانه او محمود خان خو دنګې نه دنګې څوکه کې خپله لار ویستی شي خو افسوس چې ته زما دوست یې دوست د دوستۍ دیوال خو ستا خودغرضۍ ونړول ګټې ګټې او لوټې لوټې شوه زما او ستا دوستي د حقیقت نه مخ ماړو بابا خانه تا دوستي مضبوطولو دپاره خو ما تا سره خپلوي وکړه ورورولي مې در سره وکړه خو تا تا په یو وړه خبره باندې دا ورورولي دغې ونکړه دا کومه خبره چې تا ته وړه ښکاري د بابا خان دپاره دا ډېره لویه خبره ده راځه کینه ودرېږه بابا خانه لبنا د دې کوره زما د اجازت نه بغیر څوک هم نشي بوتلی نو ټیکدا سنبال کا خپله لور خو یاد لره نن به زه خالي لاس نه ځم که لبنا نه ځي زه به تا نه خپل زوی درویش بوزم راځه لکه داسې د ماشومانو خبرې کوې بابا خانه تا چې خپله وعده ماته کړله نو بابا خان هم د خپلې ژبې نه شاته کیږي ما تا له ځوان درکړی و او تا زما د دوستۍ لحاظ هم ونه کړو او لوبنه دې په یو معمولي خبره کور کې کېنوله بابا خلک به پته خپل ویره تېرو سي دپاره نه کوي چې دوه کورونه پروانېږي تاسو د جی په بدر کې لور ورکوله موږته بابا درویش به مړ شي مالی اجازت راکړه بابا زه دلته به درویش راولم بابا داونه کې درویش ځوان دی ځوان په مازغو کمزورې دی خو په بدن نه بابا دا بابا خان هغه ته څه نشي ویلی ځکه چې یو خوا هغه دی هغه خپله وینه ده یو خبره یاد کړه ته ذهني طور باندې خپل ځان تیار کا چې دی به هم دلته کېږي دلته دي ولې د ده تعارف به تا سره بیا وکړه ما بچی له بودی خلا تاسو شیره چې دی په دلته تا کور وځه وای هغه دې کما ما تاسو نه بودی وځه چپ چپ تا څه وره وځه ما شو مالو زه ما شو مالو زه پښته کې ما څنګه نه کوم دې په لږ ټول نه وځه چپ په لږ ټول نه وځه په لږ اے یو کور ها کتاب دې نه شنو کتاب دې نه شنو او راشو ګره کې پکې نشته دا
سرولی ستاوانی بدکردار او گوننگار سارا دازای گنده کیگی خدای تا هر سمعلوم دی چیز بے گناہیم دسافیم تا سما پریدی چیز دا منزو کما اس را تزاننا تمرا قصر مجروا من دی ٹول پیجنو او خدایم پیجندلی زکا خوب داس مرز اخت کرے گوری زتاو سانو بیس نکلوانا ما پریدی چیز اخت منزو کما دا دا اللہ پاک کر دے سازو کور ندے داولے دا چوبات کی منش کئی پتی کے سب بڑا خبر ادا دا بدکردار گناہگار منگ سر سفونوں کے نشو اتر دے اور نیک بختو دا خدای دا کارو ویری گئی تاسم سبا دے مرض کی مطلع کے دیشی اور بیعزب دخپل رور پحال کی دا ویلشم چی دا بد کردار نا بد قسمت دے دا غریب خوب سر مو خو پسې ګرځو سر تور پسې ګرځي چې هغه د کور اتله نه وخت کې ته چرته وي سر
سر سر لکھ ساتھ مستر گورا دا سر او دستر گورا کرنا ملال کا چرتا گیا شو سے ستر گی دے ورا لیا جی سر جا دافس تا سا طلب سزا در کوم جا اوکے سر اوکے پری میرا کنا گورا گورا کا خان دا گوزو ور تم چے دنے پرے خوما ا دس خوی چرا روان دے خا ا زما تا شکایت ور تا کوما سپوش شو دا بیرا ہا خان صاحب دا غم تاسو ختموئے ولی نا ختمول خو غوارم خو دا خو سگران خبر ہے دا خان صاحب تاسو اڈر ہوگئی سبا ما خام بے بیرو حتن دا سرک غار کی بے پروتی ٹھیک تا ہے درہ خو ہر کار جی کینو پا خیال بے کے جی سوک در باندی شکی دیشی خان صاحب ایدر ہر یو کار ساسی دے خوخی اور تبیت کری بدے کار کے بدے ہم نمائی سکو شاباش اجازت دے ورزا پی نخوے بامان